Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to home biology class 11 biology da bioenergetics chapter में शुरू करें. पति की नंजे टॉपिक थे photo respiration. Photo respiration कम टॉपिक चले दा ताल्लुक साथी द बुटु सरा याद साथी वो बुटु की चिकम प्रोसेस हम की आगा चले पैदा मनी. वो द photo respiration दी बुटी ते चले सपैदा निश्ता. कदे वजह photosynthesis की नागा चले पैदा और कई. خو په دې فوټوسینتھیسس کې چې کوم سیزونه د فوټوسینتھیسس لپاره ضروري پاګه لګه تبدیلی راشي نو دا پروسس یې د فوټو ریسپیریشن ته چې کنورټ کیږي. په دې کې یو د فوټو ټکی دی یو د ریسپیریشن ټکی راغلی دا ولی یاد بساتئ چې کله تاسو فوټو ریسپیریشن وای نو په دې کې دا پوینټ یاد ساتئ چې اکسیجن سره په دې بوټي کې سکیږي چې کله تاسو په دې سټیپ پوه شوئ چې د اکسیجن سره په بوټي کې سکیږي نو تاسو بیا فوټو ریسپیریشن باندې پوهیږئ. Now, photorespiration से कैसे कोई कार्बन डाइऑक्साइड एंड ऑक्सीजन इंटर एंड एग्जिट स्टोमेटा मतलब दादे چې کوم سټومیټا دا زموږ سره کوم لیف ته باغی باندې کاربن ډای اکساید نه نوزي او اکسیجن چې دی نه راوځي. فوټو ریسپیریشن د دې نه ول سٹارټ واسطه دی کاربن ډای اکساید او اکسیجن نه ځکه چې زمونږه فوټو ریسپیریشن چې کوم کله موږ خبره کوو نو زمونږه ټول دار مدار چې دی نه د اکسیجن دی. نو ځکه دا خبره د کاربن ډای اکساید د انټری او د اکسیجن د ایگزیکټ نه چې دا شروع شوه. نو ترانسپیریشن آلسو اکرز تھرو سټومیټا. اوس هم سره ترانسپیریشن هم کېږي درې خبرې شوې کاربن ډای اکساید نه نوځي اکسیجن وځي او د هغې نه علاوه ترانسپیریشن کېږي هم په دغه پاڼه باندې کېږي او بیا په سټومیټا هایډروټوډز باندې چې دی نه هغه زوم سره کېږي. روټیشن پروسس هم په دې کې چې دی موږ انوالو کوو. خو on hot dry day plant close tomato خو چې کله زموږ سره نور ډېر زیات تیزي ګرمي زموږ سره وي نو سټومیټا چې دا نه هغه به بنده شي. نو چې کله سټومیټا بنده شوه موږ په فوټوسینتھیسس کې دا موږ ویلي چې کله سټومیټا بنده شوه نو کاربن ډای اکساید انټري چې دا نه هغه بنده شوه د دې نه په خو باندې ځان پوه کړئ. چې سټومیټا بنده شوه نو سو کاربن ډای اکساید بیکم لیپید which as a result reduces photosynthesis. چې کله زموږ سره سټومیټا بنده شوه نو کاربن ډای اکساید چې دی هغه بند شو. چې کله کاربن ډای اکساید بند شو مطلب دا دی دې کې موږ لیمیټینګ فیکټر ته راشو چې په لیمیټینګ فیکټر کې موږ کاربن ډای اکساید چې دی هغه موږ شامل کو نو د هغې په نتیجه کې به دا چې وشي چې کوم فوټوسینتھیسس چې دی نو هغه هم لیمیټ شي یا موږ دا وایو چې بالکل نه کېږي. چې نه کېږي نو سو کاربن ډای اکساید ډیکریز اینډ اکسیجن چې دی نه هغه به انکریز شي. نو کاربن ډای اکساید انټري چې دا نه هغه زموږ سره څه شوه بنده شوه نو په دې کې به موږ الټه شو موږ به چې دی اکسیجن طرف ته راشو نو اکسیجن چې دی نه هغه زموږ سره انکریز شو. خو د اکسیجن په کوم ځای کې انکریز شو آیا دا د بوټي نه بهر یا په بوټي کې دننه نو په دې کې به چې دی موږ ځان پوه کړو. This condition favors a process called photorespiration. نو دې پروسس ته ویل کېږي photorespiration. photorespiration پروسس څه دی؟ photorespiration پروسس دا دی چې کله سټومیټا بند شي نو دې سټومیټا بندېدو د وجې نه بوټي ته کاربن ډای اکساید بند شي او چې کله د کاربن ډای اکساید بند شي نو د اکسیجن کوانټیټي زموږ سره سیوا شي د هغې مقدار سیوا شي نو دې پروسس ته موږ وایو فوټو ریسپیریشن. ښه نو فوټو ریسپیریشن زموږ سره څه دی اکرز ان C3 پلانټس. دا به زموږ سره په C3 پلانټس کې کېږي کوم چې ټمپریټ ریجنز وي. ټمپریټ ریجن مطلب دا دی چې په کوم ځای کې ګرمي سیوایي موسم له بوټي سخت دي نو هغه بوټي ته موږ C3 پلانټس وایو. نو فوټو ریسپیریشن په دغې پلانټس کې کېږي. نو اولنی کمپاوند چې کله فوټو ریسپیریشن په دوران پیدا کېږي نو هغه زموږ سره څه پوسټ ارګینیک پروډکټ آف کاربن فکسیشن از 3 کاربن کمپاوند PGA. او که پرسته په دې فوټو ریسپیریشن په دوران کې کاربن چې زموږ سره پرکه فکس شي. کاربن مطلب څه دی چې کاربن ډای اکساید کاربن چې دی په دې کې زموږ سره فکس شي په دې بوټو ته چې دی ننوځي او دا زموږ سره یوز شي نو دا بوټي به دا چل کوي چې دا به زموږ سره 3 کاربن یو کمپاوند جوړوي چې هغه ته فاسفوګلایسرایډ ورته ویل کېږي یعنې PGA. په فوټو ریسپیریشن کې چې اولنی کوم ارګینیک کمپاوند پیدا کېږي هغې ته موږ PGA وایو او دا PGA چې دی دا 3 کاربن کمپاوند دی. اوس دا زموږ سره جوړ شو. اوس د دې اګزامپل زموږ سره څه دي دا په کوم کې جوړېږي یا د فوټو ریسپیریشن په کوم پلانټس کې کېږي رایس ویټ سویابین. رایس زموږ سره کوم چاول چې دي غنم دي سویابین زموږ سره دي نه دا به زموږ سره په هغې کې کېږي.
نو ډیفینیشن چې دا موږ داسې وایو د فوټو ریسپیریشن چې ټیکینګ ان اف اکسیجن چې اکسیجن استعمالیږي اینډ ګیو آوټ کاربن ډای اکساید او کاربن ډای اکساید لرکېږي ان د پریزنس اف سن لایټ د سن لایټ په موجودګۍ کې. که تاسو وګورئ د فوټوسینتھسس کې موږ دا ویلي چې کاربن ډای اکساید به اخیستل کېږي او اکسیجن به وځي، خو فوټو ریسپیریشن هلته کې الټه شو چې اکسیجن به اخلي او کاربن ډای اکساید به وباسي. نو دا زموږ سره د فوټو ریسپیریشن ډیفینیشن شو. میکانیزم به دا زموږ سره څنګه وي چې فوټو ریسپیریشن کله موږ وایو نو زموږ سره روبیسکو موږ وایو چې روبیسکو زموږ سره چې دی یو انزایم دی یا موږ وایو چې دا زموږ سره یو کمپاوند دی. روبیسکو څه چل کوي؟ روبیسکو په فوټو ریسپیریشن کې زموږ سره استعمالېږي. دا چل کوي پکس کاربن ډای اکساید انټو پی جی ای. روبیسکو زموږ سره دا چل وکړي چې د کاربن ډای اکساید چې دی کله استعمالوي نو د دې سره زموږ یو کمپاوند جوړ کړي چې هغې ته فاسفوګلیسریټ وایي. ټیک شو. اوس فاسفوګلیسریټ دلته کې زموږ سره پیدا کېږي اونلی ارګینیک کمپاوند دی، خو که اوس فرض کړئ فوټو ریسپیریشن کې د کاربن ډای اکساید کم شو نو بیا پی جی ای سره څه چل کېږي؟ When carbon dioxide is less and oxygen is more, it start oxygen to pix with RUBP. Carbon dioxide کم شو، اکسیجن سیوا شو، نو دا اکسیجن به چا سره پکس کیږي؟ روبیلوز بای فاسفیټ، دا به د RUBP سره ملاویږي. دا اکسیجن به راشي، دا به چا سره ملاویږي؟ RUBP. روبیسکو یو انزایم دی، act as a carbolase and oxygenase. روبیسکو چې دی دا ډول کار کوي. د ډول مطلب دا دی چې دا کاربن هم پکس کوي، اکسیجن چې دی هم پکس کوي. که دا کاربن پکس کوي د هغه لپاره د انزایم کار کوي، هغې ته به موږ وایو کاربوکسیلیز. که اکسیجن پکس کوي د هغې لپاره د انزایم کار کوي، هغې ته موږ وایو اکسیجنیز. ټیک شو؟ په دې پورې پوه شوئ؟ روبیسکو دا چل کوي چې کاربن ډای اکساید پکس کوي، نو دا کاربن ډای اکساید نه اکسیجن نو دا اکسیجن بیا د چا سره میلاوي؟ RUBP. روبیسکو بای فاسفیټ سره میلاوي او په دې کې انزایم چې دی هغه هیلپ ورکوي، هغې ته موږ روبیسکو وایو. اوس کاربن ډای اکساید نشته او اکسیجن دی، نو څه چل کېږي؟ روبیسکو په فوټو ریسپیریشن کې زموږ سره یو 5 کاربن کمپاوند دی، کاربن ډای اکساید نشته، اکسیجن شته. نو دا روبیسکو او دا اکسیجن به دواړه میلاو شي. چې کله دا دواړه زموږ سره میلاو شي دا به 2 کمپاوند جوړ کړي. یو زموږ سره ګلایکولیټ دی او بل زموږ سره پی جی ای دی. ګلایکولیټ چې دی 2 کاربن کمپاوند دی او پی جی ای چې دی 3 کاربن کمپاوند دی. نو د هغې نه بعد ګلایکولیټ په څه چل کوي؟ ګلایکولیټ چې دی دا به د NH2 سره میلاو شي، دا به زموږ سره ګلایسین پیدا کوي او دا ګلایسین چې دی دا زموږ سره 2 کاربن کمپاوند دی او دا زموږ سره څه دی؟ دا پر اکسیسوم ته چې دی ځان رسوي. اوس دا ګلایسین شو، NH2 شو، دا زموږ سره څه دي؟ د وارډي چې دی د دې نه مخکې ویډیوګانې تاسو وګورئ نو تاسو بیا په دې باندې پوه شئ. اوس د ګلایکولیټ نه ګلایسین نه 2 کاربن کمپاوند دی. اوس ګلایسین به څه چل کوي؟ 2 ګلایسین نه زموږ سره یو بل کمپاوند جوړ شي، 3 کاربن سیرین به زموږ سره جوړ شي او د هغې نه علاوه زموږ سره کاربن ډای اکساید او دا به ځان چېرته رسوي؟ دا به ځان رسوي مایټوکانډریا ته. نو دا خو د اکسیجن کار چې اکسیجن روبیلوز بای فاسفیټ سره میلاو شو، ګلایکولیټ یې جوړ، ګلایکولیټ ولګېد ګلایسین یې جوړ کړو، ګلایسین ولګېد زموږ سره سیرین او کاربن ډای اکساید چې دی زموږ سره پیدا کړو. په دې کې 2 ارګانیل دي، یو پر اکسیسوم دی، یو مایټوکانډریا چې دوی چې دی دوی خپل انوالومنټ چې دی دا هغه پکې شو. نو کاربن ډای اکساید کین بي پکسډ when the concentration is high. په دې کې اوس صرف په دې سټپ کې چې د اکسیجن استعمال شو، په اصل کې دا زموږ سره فوټو ریسپیریشن دی. نو که فرض کړه د اکسیجن ضرورت زموږ سره نه راځي، زموږ سره کاربن ډای اکساید راځي، نو کاربن ډای اکساید به هلته په فوټو ریسپیریشن کې استعمالېږي چې کله کاربن ډای اکساید مقدار د هغې کنسنټریشن چې دی هغه های وي. چې کله های نه وي نو بیا به اکسیجن راځي، فوټو ریسپیریشن کې به دا استعمالېږي. بیا زموږ سره دی unlike normal cellular respiration, photorespiration uses ATP rather than generating it. اوس فوټو ریسپیریشن مونږ وایو چې دا یو فضول پروسس دی. فضول پروسس دا دی چې کله فوټو ریسپیریشن کېږي دا ټول پروسس کېږي نو دا انرژي پارټیکل استعمالي، هغې ته مونږ وایو ATP. او ATP چې دی سیل لپاره ضرورت دی، چې کله انرژي ضرورت وي یو فنکشن دا سیل پرفارم کوي نو هغې لپاره ATP ضروري دی، ATP استعمال کړي. خو په دې کې ATP نه پیدا کېږي فوټو ریسپیریشن په دوران کې، خو دی دا چل کوي په خپله باندې دا فوټو ریسپیریشن چې ATP لري هغه استعمالوي. نو دا فوټو ته نقصان شو، نو مونږ به دا ویلی شو چې دا فضول پروسس دی، ویسټفول پروسس دی. rather than generating it produces no sugar. بل دا زموږ سره شوګر نه پیدا کوي، ګلوکوز وغیره دا زموږ سره نه پیدا کېږي، ځکه چې فوټوسینتھسس زموږ سره ګلوکوز پیدا کوي. څه دا فوټو استعمال کوي، صحیح مونږ استعمال کوو، صحیح چې دی ځناور استعمال کوي، نو دی په دې کې ATP هم خرابوي او شوګر هم نه پیدا کوي. سو اټ از یوزلیس پروسس. نو مونږ دا ویلو چې دا بالکل یو فضول پروسس دی یا مونږ وایو چې دې سره ضرورت شته.
د دې فوټو ریسپریشن د ټکو ته موږ سیکو یو فوټو دی ریسپریشن موږ دې ته وایو چې هغه پروسس چې پکې اکسیجن استعمالېږي انرژي پیدا کیږي هغه ته موږ ریسپریشن وایو. in presence of sunlight in the presence of sunlight مطلب دا شو چې sunlight شته کاربن ډای اکساید چې نه استعمالېږي صرف اکسیجن استعمالېږي په دې بوټو کې چې کوم پاتې دی پیدا شوی دی نو ځکه دې ته فوټو ریسپریشن چې دی هغه ویل کېږي. فوټو ریسپریشن دا ټکی یاد ساتئ چې کله سټومیټا بند شي کاربن ډای اکساید انټري بند شي دننه چې اکسیجن پروت دی هغه استعمالېده شروع شي خو د هغې سره سره روبیسکو یو انزایم دی دا یاد ساتئ چې دا ډول کار کوي کاربوکسیلیز د کاربن ډای اکساید فکسیشن لپاره اکسیجنیز د اکسیجن فکسیشن لپاره. اکسیجن چې کله استعمالېږي ګلایکولیټ پیدا کېږي د هغې نه بعد ګلایسین پیدا کېږي د هغې نه بعد سیرین چې دی نه هغه زموږ سره پیدا کېږي او دا چې دی زموږ سره اي ټي پي استعمالي او شوګر چې دی نه پیدا کېږي نو دې د وجې د پوزول پروسس. نو دا فوټو ریسپریشن کلاس 11 بایولوژي وه زه امید کوم چې تاسو پوه شوي یې که دې باره کې څه په یو ټکي تاسو نه پوه شئ مطلب که مې ضرور ووایي نو ضرور شیر کړئ. تھینک یو ډېر مننه.